مهربان رب په سپیشل نامه سلامتی او او رحمتونه دی پر تاسو وي د خیر برکات او مغفرت میاش مو نیکمرغه هله می داد چې د روژې مبارک میاشتې دغه مبارک ورځ شپه په خیر تیریږي د خوږی کیسې خبرونه پیل شو مونږ تاسو ته خوږی خوږی کیسې لرو او په خبرونه کې هم را سره ګلالي او خواږه مشمان ملمانه دي تاسو خو ان شاء الله خیر راغلی خبرونه ته ډیر زیاته مننه نخله مراواله تاسو کې چارو جنولې ها تارو جنولې آفرین تم رو جنولې ډیر مخه کړی دي تاسو خو روزنه د فرض ښه خو چيني شي الله تاسو ته اجر درکې سید ان شاء الله ډیر مننه په پیغمبرانو کې تر ټولو ښکلی پیغمبر څوک آفرین ښکلی پیغمبر یوسف علیه السلام او یوسف علیه السلام د چا زوی و د یعقوب علیه السلام زوی و یعقوب علیه السلام هم پیغمبر و او یوسف علیه السلام هم پیغمبر و آفرین او د یوسف علیه السلام قصې ته په قرآن کې څه وایي احسن القصص یعنی تر ټولو ښکلی قصه هغه قصه چې ډیر زیات پیغام پکې پروت دی ډیر زیات ښه پیغامونه مونږ تاسو ته راخیستلی شو د ژوند پرمختګ پلان او هدف لپاره سید ان شاء الله آفرین مونږ د یوسف علیه السلام په ټول کیسې باندې خبرې نه کوو سید ځکه ټوله قصه ډیره اوږده ده کنه په قرآن کریم کې چې کومه قصه راغلې ده هغه ډیره اوږده ده او مونږ هغه مهم اهداف مهم ټکي هغه بعض ځایونه ترې راخلو او په هغې باندې مونږ تاسو خبرې کوو مونږ او تاسو د یوسف علیه السلام د کیسې یوه برخه راخلو او هغه موضوع مو چې شی به یې د بدیو مقابل کې نیکي یعنی که چېرته مونږ او تاسو سره یو څوک بد هم کوي مونږ او تاسو ورسره څه شی کوو نیکي کوو او ښه کوو آفرین مونږ یې په همدغه موضوع باندې اوس خبرې کوو که چېرته تاسو سره یو څوک بد کوي آفرین ته په مقابل کې ورسره ښه وکړه په همدغه باندې مونږ او تاسو خبرې کوو الله تعالی په قرآن زموږ شان کې هم فرمایي واحسنوا ان الله يحب المحسنين واحسنوا تاسو نیکي وکړئ او الله تعالی چې دی خوښوي څوک محسنین خلک چې نیک کار کوي نیک کارونه کوي او نیکي کول خلک الله تعالی څه کوي خوښوي آفرین مونږ او تاسو د داستان په دغه برخه باندې اوس خبرې کوو کله چې د یوسف علیه السلام ورونو دا پلان وتړه چې یوسف علیه السلام باید شي کې آفرین ووژني او یا هم په کوه کې واچي دوی ولې غوښتل چې یوسف علیه السلام ووژني یا کوه کې واچي ځکه چې پلار یې له هغه سره ډېره مینه درلودله نو هغه چې کله پلار به هغه سره ډېره مینه کوله نو د نور ته به زور ورکوه زموږ پلار ولې له یوسف علیه السلام سره ډېره مینه لري د دوی ورور سره نو دوی پلان ونیو چې راځئ دا ووژنو نو په دېو کې به یو ورور ورته وویلې چې نه وژنو به نه داسې به یې کړو یو چېرته به یې سارا ته بوزو او هلته به یې سا ماچ ته ښکته کړو او بېرته به ترې راشو خپله به یا به یې څوک بوزي یا به هغه شي بس ټولو په همدې باندې موافقه شوله چې یوسف علیه السلام وړو او چېرته څا کې او چېرته دښته کې خوسې کوو د تی ورغله پلار ته ورغله ورتل چې مونږ سره دا یوسف ولېګه مونږ زو اغته د سيزو سفر باندې چې مونږ سره به دا لاړ شي نو یعقوب علیه السلام ورته ویل چې نه دي زی در سره زی نه لېګم ځکه چې څه مشکل ورته جوړ نشي نو ورته ویل چې نه ته په مونږ باندې اعتبار نه کوي زمونږ ورور دی مونږ ان شاء الله ځان سره وړو روغ جوړ او سلامت بیرته راغلو خو لنډه دا چې یوسف علیه السلام ورسره ولېګه کله چې یوسف علیه السلام ورسره ولېګه دوی لاړل دوی پلان خو هلته بل شی و که نه هدف یې بل شی و تر څو یوسف علیه السلام د خپل پلار څخه جدا کړي او میدان دوی ته پاتې شي نو هغه یې بوته هلته یې د یو پړي په واسطه ساته کتک کله چې ساته کتک هغه دوی ته راغله کالي او لباس هم تر راوړل او هغه دغسې په یو چیرته په وینو باندې سره کړل او پلار ته راوړ او پلار ته ویل چې په یوسف علیه السلام باندې څه وشول هغه مونږ نه لیوان وخوړ یعقوب علیه السلام ډیر زیات خفه شو او ویل چې زه به صبر حوصلې نه کار واخلم او زه به
تاسو زما هغه چې د شو ان یوسف علی السلام خود چې هغه باندې مثلا دا رقم هغه شوی ما ته صبر پکار ده په دې کې به د الله تعالی رضا و د پیغمبرانو یو ښه صفت دا و موږ چې دا بېلابېل خپرونو کې د پیغمبرانو په ژوند باندې خبرې کوو د هغوی ښه صفت دا ده چې هغوی صبر تحمل لري زه د هغوی صبر ډېر حیران کړی یم که موږ د ایوب علیه السلام په ژوند غږیږو د ابراهیم علیه السلام په ژوند غږیږو د یوسف علیه السلام په ژوند غږیږو د یعقوب علیه السلام په ژوند غږیږو د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې غږیږو دوی ټولو په ژوند کې صبر درلوده حوصله یې درلودله زغم یې درلوده په خپل خدای قوي ایمان درلوده اولادونه ورته وایي چې ستا د زړه ټوټه تا ته ستا په اولادونو کې تر ټولو ګران اولاد یوسف علیه السلام لیوان او خوړه دای لباس دی او هغه هم په وینو باندې سره دی و چې ما ته صبر پکار نو مخکې زو دغه مرحلو باندې اوس مخکې چې نور څه پیښیږي نو یوسف علیه السلام په کوهی کې و بیا یوه قبیله راغلله خو هغوی چې کته که هغه کوهي ته هغه پړه چشی کته که اوبه یې راویستل څنګه هغه کې یوسف علیه السلام ځان بند کړه او راجګ شو کله چې راجګ شو خوی د دې ښکلا ته ډېر حیران وو چې څومره ښکلی ماشوم دی او ویله چې والا دا په دې باندې خو پیسې کېږي دا به خرڅ کړو بیا له بله د عزیز مصر قبیله لا خوانه روانه وه چې زلیخا هم ورسره وه دوی د قبیله خوانه روانه وه نو بیا په هغوی باندې خرڅ کړه عزیز مصر یوسف علیه السلام بیا هغه ته وسپاره زلیخا ته یې وسپاره چې د دې مثلا ته ساتنه کوه دا به موږ تاسو ته ورځ په درد وخوري زموږ ستاسو هدف دلته دا ده چې یعنی یوسف علیه السلام باندې ورونو ډېر یو بد چلند ورسره وکړه که نه ډېر یو بد کار یې ورسره وکړه خپل یو ورور یې ویوړو او هلته یې څاته کته که تر څو هغه هلته مړ شي یا هم ختم شي داسې وو خو د خدای فیصله او د خدای پرېکړه بل شی وه هغه خدای له هغه جي راوویسته او الله تعالی ورته داسې یو ځای کې ژوند ور په نصیب که ور په برخه که چې هغه د مصر پادشاهي وه د عزیز مصر په کور کې د هغه په پادشاهي کې د ته ژوند ور په نصیب که دا هغه برخه وه چې ورونو یې له یوسف علیه السلام سره دغه نازواني وکړله موږ تاسو په عامه استیله دا نازواني ورسره وکړله دا چې بیرته یوسف علیه السلام ورسره څه شی کوي نو او هغوی سره څه رقم خپل ورونو سره څه رقم چلند کوي دا هم وروسته د یوې لنډې دمې څخه وایي اوس هم دمه بیا هم ښه راغلاست موږ خپل بحث ته او د یوسف علیه السلام کیسې ته دوام ورکوو موږ تاسو کوم ځای ته رسېدلي یو آفرین چې یوسف علیه السلام یې په عزیز مصر باندې خرڅ کړه او هغوی بوته خپلې پادشاهۍ ته ولته یوسف علیه السلام ژوند پیل کړه اوس قیصه ډېره اوږده ده که نه په دې نه غږیږو چې هغه بیا څنګه هلته هغه شو بندي شو هغه مرحلې نه تیریږو هغه مرحلې ته ځو کله چې یوسف علیه السلام د خزانو مسؤول ټاکل کیږي که نه او بیا چې کله په مثلا هغه راځي په وچکالی راځي مشکلات راځي ستونزه راځي بیا د خلک زی هم د پادشاهۍ ته راځي او دلته چی غنم اخلي هغه مرحلې ته ځو نو یوسف علیه السلام د خزانو مشر و او په خلکو باندې غنم توزیع کول نو د غنم او د حاصلاتو توزیع کول ځکه چې هلته خو هغه راغلی و وچکالی راغلی وه په خلکو باندې هغه اوه کلونه ډېر داسې هغه کلونه و که نه وچکالی و او ستونزو مشکلات د خلکو ډېر و نو په دې ډله کې د یوسف علیه السلام ورونه هم راغلل او غوښتل یې چې ویسي غنم ویسي افرین خپلو کورونو ته غنم ویسي راغلل هغه ته د مصر پادشاهي ته راغلل نو یوسف علیه السلام خپل ورونه وپېژندل ورته ویل تاسو څو ورونه یې دوی ویل موږ نه ورونه یو وایي ښه وایي هغه بل ورور هم چیرته ده وایي هغه بل ورور هم په کور کې ده کوچنی ورور دا د یوسف علیه السلام سکه ورور چې و که نه ورته ویل هغه چیرته ده وایي هغه په کور کې ده دوی ورته ویل ښه صحیح دی نو هغه ورونه ورته ویل خو نه پېژنده چې دا یوسف علیه السلام ده وایي موږ ته داسې ښه غنم و هغه راکړه نو دوی ورته ښه غنم هم ورکړه هر څه شی ورته ورکړل له نورو نه یې ښه ورته ورکړل او ورته ویل چې بل وار چې راتلی هغه خپل کوچنی ورور ځان سره راولئ که هغه مو ځان سره را نه ویسته
بیا زه تاسو ته موږ هغه نه درکوو، وزه یې لاړ شئ. دوی زیاتې لاړل خپل کور ته، ډېر زیات خوشحاله و. کور ته چې لاړ، یعقوب علیه السلام ته وویلې چې هغه دی ماشاءالله ډېر ښه نفر و، هلته یو کس و، موږ ته یې ډېر ښه هغم راکړه که نه، شیان یې موږ ته راکړل. او دې تر څنګ یې کله چې دوی دا خپل شیان خلاص کړه، چې ګوري په دې مثلا هغه وخت کې ته څه شی و، دوی څه شی پکې انتقالول، په دې کې هغه پیسې او شیان یې بېرته ایښي دي ورته، که نه د خو په پیسو په ډېرو کمو پیسو باندې دا شیان خرڅول ورباندې، نو هغه پیسې یې بېرته ورته په هغه کې ایښي دي، په هغه شیانو کې ورته بېرته ایښي دي. کله چې هغوی وکتل بیخي حیران شول چې دا اوس څه رقم خبره ده. یعقوب علیه السلام ته وویلې چې دا ډېر ښه انسان دی، او موږ ته ویلې چې هر کله بیا راتلئ تاسو ځان سره بل وړوکی ورور هم راولئ، نو که چېرته موږ هغه بونه ځو موږ ته شاید هغه رانه کړي، دا مواد او شیانو غنمو دا شیان موږ ته باید رانه کړي. نو یعقوب علیه السلام ورته ویل چې څنګه بیا په تاسو باندې باور وکړم، تاسو خو یوسف علیه السلام وسلام ورته ښیي چې تاسو خو یوسف ورک کړه ده، اوس غواړئ چې دا بل ورور هم رانه ورک کړئ، دا بل زوی مې هم رانه ورک کړئ. نو یوسف علیه السلام چې کله خپل دا کوچنی ورور ولیده ډېر خوشحاله شو، ورته ویل چې زه یوسف یم ستا ورور، او زه تا ځان سره پرېږدم او ورخطا نه شي. هغه ورته ویل چې بیخي صحیح ده، انشاءالله مشکل نشته. خو د دوی هغه قانون په حکومت کې داسې و چې دوی حق نه درلوده چې دغسې یو څوک ځان سره وساتي تر څو به یو جرم نه و کړی. یوسف علیه السلام د دې سرو زرو یو هغه واخیسته، د خپل د دې ورور په هغه کې کېښوده، دغه جوال څه شی چې په دې کې کېښوده، او هلته خلکو ته یې ویلې چې ووایه چې مثلا د پاچا سرو زرو یو هغه ورک ده. او دوی چې کله روانېدل غږ یې پسې وکړه چې ودرېږئ، د پاچا د سرو زرو یو هغه ورک ده. دوی ورته ویل چې وروره موږ غلا پسې نه یو راغلي، موږ د شیانو پسې راغلي وو، او زه کور ته ویل چې نه. خو چې تلاشي شروع کړله، د یوسف علیه السلام د کوچني ورور په هغه کې په جوال کې په دې کوم شي کې چې د هغه انتقالول، په دې کې د هغه پیدا شو. زه ته ورته ویلې دینه مخکې چې کله دوی دا وګوري، ورته ویلې چې هغه څوک چې مثلا غلا وکړي د هغې سزا څه شی ده. نو د یوسف علیه السلام ورونه ویلې چې زموږ په مذهب او زموږ هغه کې خدا ده چې هغه به یو کال دغه نفر هغه کوي مثلا خدمت کوي. کور ته لاړل چې هلته یعقوب علیه السلام ته وویلې چې هغه دی بنیامین، خو موږ نه دغه څه تاوک، ستا کوچنی زوی موږ نه تاوک. یعقوب علیه السلام ډېر زیات خفه شو، ای ظالمانو دا بل زوی مم رانه واغک، او رانه واخیست یعنی ورکم که، او ویل چې زما لپاره صبر پکار دی. خو یعقوب علیه السلام ورته ویلې چې زی تاسو یو ځل بیا لاړ شئ، د دې پوښتنه وکړئ، یو ځل بیا لاړ شئ، انشاءالله در سره خوشي به کړي. خو ورونه بیا راغلل د یوسف علیه السلام، هغه ته راغله د پادشاهي د مصر پادشاهي هغه ځای ته راغله، او ورته ویلې چې ته خو ډېر ښه انسان یې او ډېر نیک انسان یې، دا زموږ ورور موږ سره خوشې که. نور د یوسف علیه السلام صبر ونه شو، او ورته ویلې چې تاسو کوم ورور درلوده د یوسف په نوم؟ هغوی ټول حیران شول چې په دې قضیه خو یوازې موږ پوهېدو، نور څوک نه پوهېدل. دا نفر څنګه پوهېږي چې تاسو د یوسف په نوم یو ورور درلوده؟ ډېر حیران شو. خو ورته ویلې وایي یوسف یې ته، خو په یوسف نه یې ورونه، ورته ویلې تور ته ویل چې زه هماغه یوسف یم، ستاسو هماغه ورور یمه چې تاسو زه په کوهي کې اچولی وم. ورونه یې فکر هم نه کوو، ورونه یې فکر هم نه کوو چې زموږ ورور به دومره مقام ته رسېږي. دوی به د عزیز مصر په پادشاهۍ کې د خزانو مشر وي، او خلکو سره به دا هغه توضیح کوي. ورته ویل چې زه ستاسو هغه یوسف ورور یمه. بیا د یوسف علیه السلام ورته ویل چې هغه دی تاسو لاړ شئ او دغه کالي ویسئ، دا یعقوب خپل پلار خو د یعقوب علیه السلام ته ورکړي. د یعقوب علیه السلام سترګې هغه شوې وې، کار پریښی و، لندې شوې وې د یوسف علیه السلام په خفګان کې. نو ورته ویل چې تاسو دا ویسئ، هلته هغه ته ورکړي تر هو د هغې سترګې له دې سره هغه شي. نو دا چې دینه وروسته څه پیښیږي، دا ورونه بیرته خپل کور ته ځي، او د دې تر څنګ هغوی بیرته دلته راځي که نه راځي،
پام دو موضوعاتو دی ترڅنګ چې مونږ څه پیغام دین اخیستل شو دی موضوعاتو کله غږیږو د دمین اورستان اوس هم یو لړ نه ده بیا هم خراغلاس زمونږ د نن یې خبرونه ورستې برخه ده د تل په څیر غواړم یو ځل بیا ل خپل ګولالې او ګډونوالو با استعداد ماشومان زده کوونکو سره خبرې ولرم سید ان شاء الله نو تاسو کې به ما سره څوک خبرې وکي آفرین ښه اول بر سره دغه خورکی خبرې کی ته واخله دا مایک زمانم صفیه د پلان نوم علی خان چالورو مې بي ټولګي زده کوونکی آفرین ډیر مننه نو ته ماته دا وی ګولالې چې تا د یوسف علی السلام د دغه کیسې څخه چې زده کړ تر دې دمه چې مونږ او تاسو راغلو ما د یوسف علی السلام د قصې نه دا زده کړل چې خپل ورونو یې ورسره ډېر بادو کړل هغه یې وړو په کوهي کې واچاو او بل یې هغې ورسره دونه ښه وکړل چې غنم چې یې اخیستل هغې کې ورته بېته هماغه پیسې اچي آفرین بالکل دا جالبه به اړخ همدا و چې هغه پیسې یې مرته بېرته ایښې وې ډېره زیاته مننه او بل هم تا ګوته جګه کړې وه که نه ته راوړو چې همدغه ورونه هم نظر واخله تاسو ښه انشاءالله نوم مو اسفندیار د پلار نوم مې محمد شیر څوم ټولګي زده کوونکی دریم دریم ټولګي ماشاءالله نو ته راته دا ووایه چې تا د یوسف علیه السلام دې داستان څخه څه شی درته جالب وو څه شی دې ترې زده کړه یوسف علیه السلام چې دی خپل پلار ته اسمال ولیږو چې سترګې ښه شي آفرین ډېره مننه خیر سي خیر سي نو موږ او تاسو بیرته خپلې کیسې ته دوام ورکوو سید انشاءالله او کوم ځای ته رسېدلی وو کیسه هغه برخه ته رسیدلی و چې کله د ورونو په لاس هغه ورته لیږي دغه ټوټه هغه دسماله چې ورته لیږي چې تر هغو د هغې سترګې پرې روښانه شي نو دوی چې کله په لاره باندې ځي یعقوب علیه السلام پوهیږي ما ته داسې د یو ډول احساس د یوسف علیه السلام غوندې کوي خلکو ته وایي چې زه داسې هغه لرم خلک ورته چې نه داسې هغه دی نو بیا هغه کوي خو دا ورته چې نه زه پوهیږم خو چې کله ورونه ورځي ټول ورځي ورباندې دا زیری کوي چې یوسف علیه السلام ژوندی دی یوسف علیه السلام داسې هغه دی دا قیصه ورته کوي او دا د اسمال تا ته راوړي کله چې هغه سترګو پورې کوي څه شی کېږي سترګې جوړېږي او روښانه کېږي او بل یې ورته وایي چې موږ او تاسو یې غوښتي یو موږ او تاسو دغه ټول بیا خپل فامیل غواړي چیرته همدې مصر هغه ته یې غواړي بیا دوی ټول په ګډه باندې هلته ورځي بیا هملته ورځي نو دا د یوسف علیه السلام د کیسې هغه برخه وه چې موږ ترې اگر اخیستلی شو چې د نیکیو د بدیو په مقابل کې هم نیکی یعنی یوسف علیه السلام سره ورونو څنګه چلند وکړ څومره بد یې ورسره وکړل نو بیرته ورور یې د هغوی په مقابل کې ښه ورسره وکړل یو ځل بیا وایم چې زمونږ ستاسو د پیغمبرانو ښه او صاف دا دي د هغوی چې هغوی مبارکان یعنې په ژوند کې چا ته آزار او وضعیت نه رسوي ما په یو بلې خپرونې کې هم ویلي وو که نه که چېرته موږ او تاسو سره یو څوک هغه وکړي بد وکړي نو هغه څه رقم سړی ده آفرین بد انسان ده که نه ښه هغه بد انسان شو که چېرته موږ او تاسو ورسره بیرته بد وکړو موږ او تاسو څه شو بد انسانان شو خو که مقابل کې بیرته ورسره ښه وکړو بیا موږ تاسو ښه انسانان شو که نه نو موږ تاسو همدغه فکر او همدغه انګیزه باید یوسف علیه السلام څخه واخلو چې یوسف علیه الصلات وسلام د دې تر څنګ چې ورونو یې ورسره بد کړي وو ورونو یې ورسره خیانت کړی وو ورونو یې دی په څا کې اچولی وو نو بیرته دی ورسره مقابل کې ښه کوي دا کولی شو موږ تاسو د یوسف علیه السلام د کیسې څخه زده کړو بل پیغام چې موږ تاسو ته د دې کیسې څخه اخیستلی شو هغه د یعقوب علیه السلام صبر دی چې کله یوسف علیه السلام هلته مثلا دوی ورته حواله کوي چې هغه لاړ له منځه لاړو هغه ورته وایي چې زه صبر زما لپاره کافي دی صبر کې دی ته بیا چې کله دوم زوی هلته په هغه کې پاتې کیږي بیا هم دی صبر کوي که نه نو موږ تاسو باید ما درته مخکې هم وویلی چې زمونږ استاسو د پیغمبرانو کیسې چې هغه وکړو هغوی ډېر صبر او تحمل درلوده او دا زمونږ استاسو لپاره یو لوی درس دی چې موږ او تاسو باید صبر او تحمل ولرو بله موضوع د یوسف علیه السلام صداقت دی صداقت دی رښتینولي ده یعنی دی په دې هغه کې په دې عزیز مصر په دې پاچاهۍ کې دی ګوره د هغه پورې دی یو غلام وي خدای چیرته رسیږي د خزانو تر واکه پورې رسیږي لامل یې څه شی وي د
د د رښتینولي د صداقت د د پوها د د زیرکتیا دا د دې لامل شي. دې تر څنګ چې دی د خوب ډېر ښه تعبیر کولی شي که نه، نو دغه د دغه صداقت، رښتینولي، ایمانداري، حیا، حیا ډېره مهمه موضوع ده. د یوسف علیه السلام په کیسه کې چاته کولو شو، هغه باندې جدا خبرې وکړو که نه، د زلیخا او د یوسف علیه السلام ترمنځ چې کومه خبره راغلې وه، نو هلته د دې ایمانداري، تقوا او پرهیزګاري موږ تاسو ته معلومیږي. نو دا یو بل مهم اړخ دی یوسف علیه السلام د کیسې څخه. زموږ استاد لپاره په کار څه دی چې موږ تاسو په خپل ژوند کې صادق اوسېږو، رښتینی اوسېږو، او د صداقت او رښتینولۍ او ایمانداري څخه کار واخلو د ژوند په ټولو چارو کې. بل هغه چې موږ تاسو د یوسف علیه السلام د کیسې څخه زده کوو، هغه مثلا مخکې موږ ویلي هغه د خپل ورونو سره څه دی، نیکي ده، چې دی بېرته د خپل ورونو سره څه کوي، نیکی کوي. هیڅ د کرکې او نفرت په سترګه ورته نه ګوري، په ذهن کې هم دا نه ګرځي چې تاسو خو زه څا ته غورځولی وم، په کوچنیتوب کې ماشوم ومه، دومره رحم په ما ونه کړه، څا ته مرځوم، دغه په دې ذهن کې هم نه تاویږي، خو بلکې دی د نیکۍ فکر کوي. دی ډېر خوشحالېږي چې زما خپل ورونه ولیدل، خپل کوچنی ورور راغواړي هغه هم ویني، او په پایله کې څه کېږي، خپل دی د دې نورو ورونو سره هم اشنا کېږي، خپل پلار، خپل مور، د دې ټولو دیداره دی نصیب کېږي. نو دغه هغه موضوعات و چې موږ تاسو د یوسف علیه السلام د کیسې څخه زده کوو. د یوسف علیه السلام کیسه د یو له بهترینو کیسو ده په قرآن کې، یو له هغه قیصو څخه ده چې ډېره پیغام لرونکې قیصه ده، چې موږ تاسو په یوې برخې باندې بحث وکړه، او انشاءالله خدای دې وکړي چې موږ تاسو څه ترې زده کړي وي. انشاءالله موږ تاسو څه زده کړه ترې که نه، څه هم ترې زده کړه، مثلا زړه کې کینه نه ساتل، بغض نه ساتل، د بدیو مقابل کې نیکی کول، د یعقوب علیه السلام صبر و، د یوسف علیه السلام صداقت، رښتینولي، حیا او تقوا والا. دغه موضوعات موږ تاسو د یوسف علیه السلام د کیسې څخه زده کوو، صحیح ده انشاءالله. او همدغه موضوعاتو به په خپل ژوند کې ځای ورکوو. همدا اوس چې موږ تاسو ټول لاړو له دې خپرونې څخه، په خپل ژوند کې کله داسې پیښو سره مخ کیږو، باید همدغه شیان هم چې زده کړي دا په عمل کې ثابت کړو، صحیح ده انشاءالله. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ چې موږ سره په خپرونې کې پاتې شوی. انشاءالله موږ تاسو خدای وکړي څخه یو څه زده کړي اوسئ. دې تر څنګ قدرمنو لیدونکو، قدرمنو کورنیو، له موږ څخه یو څه زده کړي وي، او خصوصا د یوسف علیه السلام د دې کیسې څخه یو څه زده کړي اوسئ. که موږ ښې خبرې کړي، سمې خبرې هم کړي، دا د خدای او خدای د رسول دي. که چېرته اشتباه شوي او غلطي راڅخه شوي، دا زموږ او د شیطان دي. تر بلې خپرونې، خپله مهربانه.